سلامونه ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، یو ورور پوښتنه کړې ده، بلکې دغه پوښتنه ډېرو ملګرو وکړه. ما دلته څه ملګري ولیدل، نو ډېر ملګرو دغه پوښتنه مانا وکړه او لږ ضروري پوښتنه وه، ځکه مې غوښتل چې زه پرې یو څو خبرې وکړم. هغه دا ده، دلته ملګري وایي چې نن سبا اکثرا ملګرو ته دا ویل کېږي چې تاسو کله اولنۍ انټرویو نه د اوپرانه رد شئ، نو بیا تاسو باید فرانسه پریده یا تاسو نشئ کولی تاسو محکمې ته لاړ شئ. دغه چې کومې خبرې دي، دا ټولې غلطې خبرې دي. تاسو بالکل حق لرئ، فرانسې دولت هیڅکله دا حق تاسو نه دی اخیستی، هیڅکله داسې قانون نه دی راغلی. دا ستاسو حق دی، هر کله چې تاسو اوپرا رد کړي نو تاسو کولی شئ چې تاسو محکمې ته لاړ شئ، بلکې دا حق هغه تاسو له اوپرا خپله درکوي چې تاسو محکمې ته تللی شئ. نو دغه څه کوم قانون نه دی راغلی، نه دغه ستاسو دغه حق تاسو نه اخیستی دی. تاسو اوس هم کولی شئ چې تاسو کله هم افرارت کی نو تاسو محکمې ته تللی شئ. دغه پوښتنه ډېرو ملګرو او کډېرو ملګرو سره تشویش شو. تاسو مخ کې څو ځلې ما دا خبره کړې دلته په دې ویډیوګانو کې چې تاسو لپاره زما دغه یوټیوب چینل چې کوم دی، دا واحد صحیح د معلوماتو یو ذریعہ ده. تر څو چې ما تاسو ته داسې معلومات نه درکړي، ویډیو مې نه جوړ کړي، تاسو په داسې خبرو یقین مکوئ. که تاسو هر څوک داسې معلومات درکړي نو تاسو کولی شئ ما ته په یوټیوب چینل کمنټ پرېږدئ، تر څو تاسو دقیق معلومات درکړم. دا ټولې اوازې غلطې دي، دا ټولې خبرې غلطې دي. په خوا هم دلته د انتخاباتو نه مخکې بعض ملګرو ویلي چې ولسمشر ماکرون داسې څه خبرې کړې دي، خو هغه داسې کم نوی قانون نه دی پاس شوی، داسې کم نوی قانون نه دی جوړ شوی چې هر کله تاسو د اوپرانه راشئ او تاسو بیا محکمې حق تاسو نه درکولی کېږي. نو دا خبر مطلق غلط دی. تاسو اوس هم حق لرئ چې هر کله تاسو رد شوئ تاسو محکمې ته تللی شئ. نو دغه پوښتنه ځکه ما غوښتل دا لږ ضروري وه چې تاسو سره دغه معلومات شریک کړم. که تاسو هر ملګری هر څنګه پوښتنه لرئ، تاسو په یوټیوب چینل په کمنټ سیکشن کې خپله پوښتنه کولی شئ، تر څو زه تاسو ته دقیق او صحیح معلومات درکړم.